القاعده روايتونه جوړ کړي په پولیس رات باندې به پلان کې ولاړ وي. هو علي او حسن هغو ته ولاړ دي او موږ ځان ته رسول الله ودرولی. هر چا ځان له خپل خلک ساتلي دي. حوض کوثر باندې به رسول الله ولاړ وي او موږ له به اوبه راکوي. کېنه حوض کوثر نه د کائنات هر شی د چا اختیار کې دی. ته په کوم خوب کې ودی لګیاو هغه وی دا چا ویلی چې رسول الله به په حوض کوثر ولاړي؟ وی بس دا خو آسان کار دی. وی تا په حوض کوثر رسول الله ودرولی دی او ویشیاګانو علی او حسن حسین ودرولی دی. وی هر چا ځان له مشران مقرر کړي دي په حوض کوثر به ولاړي. وی دا ټول د شیاګانو روایت دی. دا ملا اصل کې غواړي چې زه د حدیث نه انکار وکم. د څه نه خو په ځان پوهېږي نه دی په انکار قرآن کې مبتلا دی. حدیث د بخاري رد شو چلو رسول الله په حوض کوثر نه دی ولاړ دی حدیث مطابق. خو الله قرآن کې فرمایي انا اعطیناک الکوثر کوثر مونږ تاله درکړی دی. او فرویز په لغات القرآن کې او سر سید احمد خان منکر حدیث او عبدالله چکړالوي ټولو لیکلي چې الکوثر په حوض کوثر ته مراد دی. نو دا خو د منکرین حدیث او د جاوید غامیدی تفسیر دی چې دینا مراد حوض کوثر دی. دا خلق د حدیث نه انکار کوي خو لګیا کم انکار ته دی انکار قرآن تا. اوس مې دلته نعت الرحمن جی صاحب ته ویل چې دا شیخ عبدالسلام ډېر کمال کړی دی. خپل کتاب لې نوم یې ښی انکار حدیث سے انکار قرآن تک. په کم سړی چې په صحیح حدیث ګوتک دی او رد پې کوي دی به د ځان نه خبر نه وي او ده به په قرآن رد کړي. دا د الله د پیغمبر د حدیثو یو کرامت دی. زه یوام کنی را مخې ته دی شي کم خلک چې د الله د پیغمبر حدیث رد کوي د دغه حدیث مفهوم به ورته د الله په فضل زه د قرآن په آیتونو کې ښیم. کچرې د دې دا مطلب شي چې د رسول الله علیه السلام مرتبه کم ځای ثابتېږي او هلته ته رد کې مونږ ایمان په چا راوړی دی؟ په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړی دی که نه دی راوړی؟ بیا خو په رسول الله ایمان مه راوړه. وایه چې تاسو رسول الله مقرر کړی دی او هغې ځان له علي او حسن حسین مقرر کړي. الله سبحانه وتعالی قرآن کې رسول الله علیه السلام ته فرمایي که نه چې انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذیرا فرمایلی دي که نه؟ اے رسول مونږ ته شاهد او گواه لېږلې. ارسلنا که نه ته محمد رسول الله اخلې که نه؟ ما یې اخلتې. بس داسې ووایه چې یاره که زه رسول الله یادوم بیا به خلک حسن حسین او علی یادوي. ځینې خلکو په عیسی علیه السلام ایمان راوړی و که نه راوړی؟ ځینې خلکو په موسی علیه السلام ایمان و که نه؟ ځینې خلکو په نوح علیه السلام ایمان و که نه؟ دغه هم ممانه. بیا وایه بس چا ځان له نوح علیه السلام منلی دی، چا له عزیر او عیسی منلی او چا ځان له محمد رسول الله منلی دی. د لیوانو اعتراضونه دي د لیوانو. او دا خلک لیوانو ته کوي، یا یې لیوانۍ کوي یا یې لیوانو ته کوي. عرض دا دی دا امت مسلمه دې فتنو سره ولې خلط ملط کیږي؟ دا خلک په احادیثو په قرآن صحیح مین نه دی. نو دا غیر خلک غواړي چې دغه فتنې وته راوباسي.